بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، زه منیف رحمان پروګرام ویو پوینټ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. او کتونکو لکه څنګه چې تاسو خبرې په دې پروګرام کې مونږ د پښتونخوا په مختلفو ضلعو باندې خبره کوو. هلته مسایل څه دي، هلته کې وسایل څه دي، د هغې وسایل استعمال په کوم طریقې سره کیږي، اپوزیشن ګوندونه د موجوده حکومت نه توقعات څه لري، د هغوی سوالات څه دي، او په هغې باندې بیا مونږ جواب اخلو د موجوده حکومت د نماینده نه. نن په پروګرام کې کتونکو مونږ چې د کوم ضلع انتخاب کړی دی هغه د هریپور. اول به ځان د هریپور په مسلو پوه کوو چې په هریپور کې بنیادي مسلې څه دي، حکومتي اقدامات په دې اړه څه دي، او اپوزیشن دې مسلو ته په کوم سترګه ګوري. اول مونږ خپل نماینده مهر سیماب سره خبرې کوو چې هغه مونږ د مسایلو چې کوم اوورال پکچر دی هغه مونږ ته واضح کړي. د هغې نه بعد مونږ اپوزیشن ګوندونه او په اخر کې به حکومتي موقف طرف ته ځو. مهر السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهر دا راته ووایه چې په هریپور کې ستاسو په نظر کې بنیادي مسایل څه دي؟ جی بالکل انیس صاحب څنګه موږ تاسو خبره کوو هریپور چې موږ د ضلع خبره کوو دلته چې 13 حکومتونه تېر شوي نو د صحت په حواله سره زه خبره کوم دلته ډېرې زیاتې مسلې تر اوسه پورې شته چې تر دې پورې چې پی ټي آی حکومت راغی هغې ډېرې چې څنګه صحت چې کوم هغې انصاف خبره کوو موږ صحت لپاره دا کوو د ایمرجنسي شعار شو خو هغې باوجود چې موږ ګورو هریپور کې چې څونه درې تحصیلونه دي هریپور غازي او دغه شان خانپور د هغې تحصیل کوارټر اسپتالونه شو دغه شان ډي ټایپ اسپتالونه والو سی ټایپ چې کوم اسپتالونه ته دي یا ډي ایچ یو خو بالکل دا ټول چې نان فنکشنل دي. دلته چې تاسو وایم نه تاسو وایي د هریپور کې تمام چې کوم ډسټرکټ هیډ کوارټر اسپتالونه دي هغه ټول مطلب فنکشنل دي، په کار نه کیږي. بالکل تاسو وایم چې دلته سہولیات نشته. د هریپور ډي ایچ یو کوم اسپتال دی هغه بي ټایپ چې دی هغه اوس د هغې نوټیفیکیشن تقریبا 3 میاشتې مخکې اے کیټاګري کې شوی دی، خو هلته هم د اے کیټاګري بالکل سہولیات هغه څیزونه یا مشینري یا ډاکټران څنګه سپیشلیست مونږ ګورو هغه نشته. خو زه دلته تاسو مین خبره کوم ټراما سنټر چې دلته هریپور کې کوم شو حادثات چې کوم کېدل دلته چې کوم ایمرجنسي وه هغې نه ټراما سنټر د هغې باقاعده ستا شوی وه د پی ټي آی دور کې. نو هغې کې چې مونږ ګورو وخت کې ایکس ری فلم چې دی هغه الته ایشو دا دغه شان چې دی نو نیرو سرجن چې دی هلته نشته، سرجیکل سپیشلیست هلته نشته، الټراساوند چې دی هغه مسایل دي، ارثوپیډیک سرجن نشته، بلډ بینک چې دی هلته نشته دنه. او دلته زه تاسو مین خبر دا کوم چې څنګه چې سرجن کدلته یې هغه سره بیا ټرین چې کوم سټاف د نرسنګ سټاف شو یا اکوپمنټ شو د هغه لپاره پراپر ټریننګ یا مشینري هم نشته. نو دلته چې یو ټراما سنټر چې موږ څنګه ډیفینیشن کوو هلته هغه هر څه سہولت موجود دي تر دې پورې چې نیرو سرجن موجود دي موږ نمونه واخیستل او چې دلته هېڅ هم نشته. نو دا نسبتاً چې کوم ایمرجنسي راځي یا دا خو تاسو د صحت په حواله باندې موږ ته مسایل بیان کړل. د تعلیم صورتحال څه دی، د ډیولپمنټ د نور د ترقۍ سړکونو صورتحال څه دی، نور هلته څه پروجیکټ وغیره موجوده حکومت اعلان کړي دي او که نه؟ بالکل زه تاسو خبره کوم د تعلیم په اړه باندې که موږ ګورو هریپور ضلع چې کومه ده مین ښار چې کوم دی هلته ایجوکیشن لږ بهتره دی، خو سایډ ایریا هریپور کې چې کوم زیات تر علاقه ده هغه 70% چې دا هغه غریب علاقې دي، سایډ ایریا څنګه موږ هغې بیړ والو، خانپور سایډ والو، غازي والو د غریب علاقې یا دی خو کوم سایډ ایریا چې کوم دي هغې کې اسکولونه چې دي د جلکو های سکولز وایي یا دغه شان د بوایز های سکول وایي د هغې کې هم د چې کوم خبره کوو د ساینس ټیچرانو کمی دی، دغه شان اکوپمنټ چې دی لیبارټري شوی دغه شان هغه کمی دی. نو ایجوکیشن کې او سټاف زیات تر تاسو خبر کوم چې کوم ټیچران دي ډېر کوم لري ایریاز دي د ویډ مونږ یا تربند سایډلو هریپور سره کوم علاقې راځي هلته ټیچران چې دي د ښار نه دي د سرکاري کوم استادان دي هغوی دا کوشش چې موږ د سټي سره نږدې یو. نو هلته استادانو کمی چې دي هغه ډېر زیات دي، نو ماشومان چې دي هغې د تعلیم کې ډېر زیات. خمیر د سړکونو صورتحال څه دی؟ آیا پی ټي آی حکومت پښتونخوا کې دا دویم ځل دی، آیا څه ترقیاتي کارونه شوي دي سړکونو په حواله باندې؟ څنګه چې مونږ نسب تیر ځل خبره کړې او شهر ریشم کړه او دا هزار پرتابات خبره کړه هغه علاقو نو قدرې د شهر ریشم علاوه نور هریپور کې چې د پی ټي آی حکومت کې زیاتره روډونه چې دي هغه بالکل په دې باندې کار شوی دی. موږ دا نه وایو چې کوم ښه کارونه دي هغه هغې ته ښه وایو، چې کوم دې کې کوم کمی نو هغه موږ تاسو وایو. نو شهر ریشم چې تر اوسه پورې دا د دې اوس هم دلته کنډرات او منظر پیش کړي د هریپور چې کوم مین جي ټي روډ دی هغه تر اوسه پورې جوړ نه شو، حادثات چې کوم دي دلته د روز معمول دي. نور اورال چې موږ سایډ ته ګورو د خوا روډونو باندې ډېر زیات کار شوی دی. خانپور روډ مسله وه، هتار روډ مسله وه، کوم ټکسلات ته تلل هغه روډونه په هغې باندې کار جاري دی او تقریبا 70%. خمیر یو بله غټه مسله چې کومه ده هغه دا ده چې موږ بار دا ګورو چې په ځنګلو کې اور ولګي. دا څه مسله څه د دې سبب ولې نه کېږي؟
جنگلاتو چې موږ تاسو خبره کوو دلته بالکل دا هر کال چې څنګه پی ټی آی دلته ډېر زیات په بلین ټری باندې ډېر زیات کار کړو، خاص طور موږ خبره کوو محمد خیار سایډ حریز الله هریپور کې عمران خان په خپل دلته راغلو او ډېر زیات په تعداد کې دلته چې د لکونو په تعداد کې چې د بوټي لګیدلي خو هغه بدقسمتۍ وجه تاسو یې چې دا څنګه دسمبر یا نومبر دسمبر کې دینو اکثر دلته دا کوم الته زیو خلک نو یا دغه شانو فارس پکې هم انوالوي هغه دا چې الته اورو لګي نه هغه صفاقي ولې چې وی هغه مقصد دا دی چې بل ځل خ چې د بوټي راوخیږي خو فارس چې په دې تاسو انوالمنت خبره کوم هغه دا دی چې هغه ته بوټي چې دینو یو مافیا دا دلته لوکل خلک هم سره ملاو دي نو هغه بوټي ځنګل نه کټ کوي نو هغه نامنشان مټاول لپاره حکومتي اقدامات په دې حواله څه دي؟ بالکل مونږه بار بار په دې حواله چې څنګه اور لیا لګي دلته مونږ ځنګلاتو سره خبره کړې دی فو سره هغه وی مونږ سره سټاف کمي هم دلته چې مونږ د علاقې کې شته ځنګلات چې دی دلته په غرونو کې چې موږ مخریال سایډ ګورو خانپور سایډ ګورو دلته چې دی نو ډیر زیات وسیع رقبه کې دا موجود دي دا ځنګلات چې کوم دي نو بالکل هغه تک نشي کېدی یا هغه کنټرول نه بار شي نو بغیر وجه باندې چې د کوم بلین ټری شي دا یا کوم نوې بوټي لګول شي دا ډیر زیات نقصان رسیدلی دی. ډېره مننه مهر، تھینک یو سو مچ تاسو خپل وخت راکو. یو جهان مننه کتونکو دا مهر سیماب د هریپور چې کوم بنیادی مسایل دي او دغه مسایل د حل لپاره حکومتي اقدامات څه دي په دې باندې تاسو د هغوی موقف اورېدو. بخښنه غواړم تاسو وکتل چې هلته کې د تعلیم صورتحال ډېر زیات خراب دی، دغه رنګې د صحت په شعبه کې هم څه ډېر زیات ښه اقدامات نه دي شوي او چې کوم شوي دي هغه ناکافي دي. دغه رنګې دا هغه هم وویل چې په ځنګلاتو کې مافیا زده او هغوی په مختلف طریقو سره ځنګلو ته نقصان رسوي. یقینا دا یو ډېر خطرناک صورتحال دی. قاضي محمد اسد صاحب زموږ سره په لاین دی، د پاکستان مسلم لیگ نون رهنما دی، غټ غټ عہدو باندې پاتې شوی دی، ډېر محترم زموږ لپاره. قاضي صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. قاضي صاحب ډېره مننه تاسو خپل وخت راکړو. قاضي صاحب دا راته ووایئ چې د پښتونخوا دویم ځل د پښتونخوا کې حکومت د پی ټی آی حکومت د پښتونخوا کې د هریپور په حواله باندې که زه ستاسو نه تپوس دا وکړم چې د پی ټی آی حکومت کوم داسې اقدامات دي چې هغه کړي دي باوجود د چې تاسو یو د هغوی د مخالف سیاسي ګوند سره تعلق لرئ خو یقینا څه اقدامات خو به داسې شوي که نه کوم چې قابل ذکر دي؟ ګورې جی اوس د دې اوم کال د نو کارونو خو دې کړي دي ډیولپمنٹ سایډ باندې د دې کارونه چې دي هغه په سړکونه جوړ شوي دي، روډونه جوړ شوي دي، هغه ډیولپمنٹ والا کارونه چې دې کړي دي خو د هغې مطلب دی چې زه داسې خبره نه کوم چې دې سم نه دي کړي خو چې کم کارونه شوي دي د هغې په کوالټي باندې کم چې بیماریانې دي د زړه پخوا نه د کرپشن پکې چارجز دي ډېر زیات داسې کارونه چې دي نو هغه چارجز پرې باندې موجود دي. ښه قاضي صاحب که زه دا پوښتنه وکړم چې تاسو خو وویل د کارونه شوي دي، که زه دا ووایم چې مسلې بنیادي د هریپور څه دي چې تاسو ګڼئ چې موجوده حکومت هغې طرف ته بالکل توجه نه ورکوي، هغه بنیادي غټې مسلې ستاسو په خیال څه دي د هریپور؟ ګورې جي پهله او آخري مسله دا ده چې بېروزګاري ته جی بېروزګاري ده ډېر زیات ګراني ده او دلته د تعلیم مسایل دي. د تعلیم مسایل په دې دي چې پخوا مونږ دلته ما چې زه دلته ایجوکیشن منسټر وم نو ما دلته هریپور کې یونیورسټي جوړ کړی جی نو چې دا پی ټی آی حکومت رالو پکارو چې دا هغه یونیورسټي مضبوط کی هغه زړه زمونږ چې کم هغه دا هغه ته فنډینګ ملاو شي د دې دا کوشش وکړو چې یو بل نوې پروجیکټ مونږ شروع کړو چې په هغې باندې زمونږ د نوم تختیو لګي نو هغه حالات دي. بیا دلته کارونه داسې دي چې خلکو ته د چرته چې د صفا اوبو مسایل دي په دې هریپور ښار کې دننه هغه چې دي هغه نه دي حل شوي او داسې ډیولپمنټ چې دی نو ډیولپمنټ خو زه زما هغه ډیولپمنټ زه منم نه چې پکې ته تعلیم او د خلکو هیومن ډیولپمنټ پکې نه صحیح خبر ده. قاضي صاحب دا راته ووایئ چې دا خو بنیادي مسایل دي او د هر حکومت دا خواهش چې د خلکو هغه مسلې حل کړم چې د هغې په وجه باندې زما ووټ بینک مضبوط شي او خلک ماته ووټ راکړي. نو څه وجه ده چې بیا حکومتي نمایندګان دا کارونه نه کوي ځکه چې او خو د غذې خلک دی په دې مسلو باندې یقینا هغوی به هم پوهوي، خلک به ورته هم شکایت کوي. نو آیا هغوی ته پته نشته دې مسلو په حواله باندې که نه اهلیت نه لري که نه د هغوی په اختیار کې څه نشته؟ وګورئ جي زه تاسو ته یو خبره وکړم دا چې کوم د ترقیاتي کار دی که نه دا فنډ جوړېږي د عوام ټیکس نه، د عوامو ټیکس نه دا پیسه جوړېږي او دی چې کوم خرچه کوي نو دی خپل په ګروپ باندې لګوي.
دا تقسیم چې دی کنه چې چا ووټ راکړی د هغه کوڅه خو پوښ شو خو چې چا ووټ نه دی ورکړی یا بل کس چې دی نو د هغې کار نه کېږي یا تبادلې داسې وشي چې چا ووټ نه دی ورکړی هغې ته سزا لپاره د هغې ټرانسفر لرې وکړي. هریپور خو سپیشلی ډېر زیات په دې سرکاري اهلکار باندې ډېر زیات هغه چې دی نو د هغې لپاره ډېر زیات تکلیف دی جوړ کړی دی. بالکل ټولو مسایلو ورته پته ده جي ډېر پوه خلک دي داسې نه دي زاړه سیاستدانان دي نن سبا چې زمونږ دلته په هریپور کې دا خلک دی د پی ټي آی والا خو ډېر زیات پارټي بازي کوي او پارټي بازي همداسې کوي چې لکه دا چې چا ورته ووټ نه دی ورکړی دا د هندوستان دی او چا چې ورکړی هغې لپاره فنډ شته بل کس لپاره نشته چې هغه دې ته ووټ نه دی ورکړی. ښه قاضي صاحب داسې خو نه ده چې اکثر خلک دا خبره کوي چې حکومت دا اراده لري چې آخري کال چې کم یا د الیکشن کم کال یې پانګي او بس کارونه وکړي خلک به خوشحاله شي خلک بیا ووټ ورکړي. آیا دغه ته دوی اصرار دي که نه دا به مسلې به دوی بالکل دغه رنګ نه حل کوي بس الیکشن به راشي او بس خبره به ختمه شي؟ یاره جي زما خیال دی دومره کیپاسټي نشته که دی وایي چې موږ په اخره کې وکړو نو هغه ټایم نشي. زه خو ګوره شروع نه ما تاسو ته ویله چې دلته د سړکونو او د پیپمنټ او سټریټس داسې دا کوڅې په خولو دا کارونه یې کړي دي دا نه دی چې دی دا کار نه دی کړی. هریپور کې سپیشلی زما خیال دی هریپور کې زه وایم زه اډمټ کوم ما هغې نه الیکشن بینلی دی خو زه صفا خبره کوم چې د دې کارونه د دې سایډ باندې شوي دي خو پاکستان ډېر غریب دی بیا پښتونخوا ټول پاکستان نه غریب دی. دلته چې که تاسو د پوره صوبه پښتونخوا ترقیاتی فنډ په یو ضلع کې ولګوئ نو بیا هم نه پوره کېږي. جی بالکل نو کارونه خو هغه شان دی پروت دي جي او دې سره نن پیسې اډو شته نه. صحیح قاضي صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه. تھینک یو سو مچ تاسو خپل وخت موږ راکړو موږ ته د مسایل په حواله باندې خپل نظر موږ سره شریک کړو. د پاکستان مسلم لیگ نون قاضي اسد صاحب زموږ سره په لاین و سابقه وزیر تعلیم هم پاتې شوی دی او تاسو د هغوی خبرې واورېدې. کتونکو وړه شان دمالو د مینې بعد به کتونکو واپس راځو. کتونکو پروګرام کې بیرته هر کړی تاسو د پاکستان مسلم لیگ نون د قاضي اسد خبرې واورېدې او زموږ د نماینده خبرې تاسو واورېدې. ضلع هریپور په حوالې باندې کتونکو موږ پروګرام کوو. دې وخت د قومي وطن پارټۍ محترمه فایزه رشید صاحب زموږ سره په لاین ده د هغې سره به خبر کوو چې هغه دې مسایل ته په کوم نظر ګوري. محترمه فایزه رشید صاحب السلام علیکم. السلام علیکم جی. بہت شکریہ میڈم آپ نے اپنا وقت دیا. تھینک یو سو مچ. میڈم یہ فرمائیے گا آپ کی نظر میں ضلع ہریپور کے بنیادی مسائل کیا ہیں وہ مسائل جو اگر گورنمنٹ چاہے تو بہت جلد حل کر سکتی ہے لیکن حکومت اس جانب کوئی توجہ دے نہیں رہی وہ کیا مسائل آپ کی نظر میں ہیں؟ جی تھینک یو سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا کہ آپ نے مجھے میرے خیالات سننے کے لیے کال کی. جیسا کہ آپ کی خود بھی اور نمائندوں سے بھی بات ہوئی ہوگی اس میں کوئی شک نہیں کہ ہری پور میں جو ابھی حکمران ہیں انہوں نے بہت زیادہ فنڈز لائے ہیں لیکن بظاہر انفراسٹرکچر پہ بہت زور دیا گیا ہے جس میں گلیاں سڑکیں یہ وہ ہیں لیکن وہ اس میں وہ صرف اس لیے کیے گئے ہیں کہ اس میں کمیشن انوالو ہے لیکن جب آپ ان کی کوالٹی دیکھیں تو وہ زیرو ہے. جو سب سے مین مسئلہ ہے جب بارشیں ہوتی ہیں تو پورا جو سیوریج سسٹم ہے وہ بلاک ہے. سارا ہری پور ایک سیلاب کا منظر پیش کرتا ہے باوجود اس کے کہ انفراسٹرکچر پہ بہت زیادہ زور دیا گیا ہے. ہاسپٹل تو بنایا گیا ہے لیکن ابھی بلڈنگ ہینڈ اوور ٹراما سینٹر جس کو عرف عام میں ڈراما سینٹر کہا جاتا ہے ابھی بلڈنگ ہینڈ اوور بھی نہیں ہوئی تھی تو بارش سے زیادہ چھتیں جو ہیں وہ ٹپک رہی تھیں. دوسری سب سے بڑی بات میڈم یہ آپ کیا سمجھتے ہیں جو ٹھیکیدار تھے ان کی مطلب کوتاہی تھی ان کی کمزوری تھی یا جو گورنمنٹ کے کچھ لوگ انوالو تھے ان کے ساتھ وہ کمیشن کا چکر ہوتا ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ عمل دخل تھا؟ ظاہر ہے یہ سارے انفراسٹرکچر پہ اسی لیے زور دیا گیا ہے کہ اس میں جو فنڈ لے کے آتے ہیں وہ تو کمیشن کے لیے لے کے آتے ہیں اس میں تو کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں. اور پھر لوگوں کی گلیاں نالیاں
مطلب لوگوں کو ایک طرح کا غلام بنا دیا گیا ہے. حالانکہ گلیاں نالیاں بنانی یہ ایم پی اے ایم این ایز کا کام نہیں ہے, یہ جو ہے یہ کونسلرز کا کام ہے, بلدیاتی نمائندوں کا کام ہے, لیکن لوگوں کو ذہنی طور پہ غلام کیا ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہاسپٹل کی بلڈنگ جو ہے ابھی تک وہ بن نہیں رہی. اتنا اچھا مضبوط ہاسپٹل تھا, بجائے اس کے کہ اسی کو رینوویٹ کرتے, اس کے ساتھ اور بناتے بلڈنگ, اس کو ڈیمولش کر کے اس کا جو را مٹیریل تھا وہ کروڑوں روپے کا فروخت ہوا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ بلڈنگ کو کیا کریں گے جب ہاسپٹل کی بلڈنگ کھڑی ہے, اس میں ڈاکٹر نہیں ہے, ڈاکٹر اگر ہے تو وہ ڈیوٹی پہ نہیں ہے, اور اگر ڈیوٹی پہ ہے بھی تو دوائی نہیں ہے. اچھا میڈم, یقیناً غریب آدمی بیچارہ کہاں جائے جب اس کو دوائی بھی میسر نہیں. یقیناً آپ کی گفتگو بھی ہوتی ہوگی, اور یہ جو حکومتی نمائندگان ان سے یقیناً ملاقات بھی کسی فنکشن میں کسی پروگرام میں ہوتی ہوگی. تو جب آپ ان سے یہ بات کہتی ہیں کہ بھئی یہ مسائل ہیں اور اس طرح آپ کی گورنمنٹ میں مسائل جو ہے وہ مزید پیچیدہ ہوتے جا رہے ہیں, تو ان کی طرف سے جواب کیا آتا ہے, کیا رسپانس آتا ہے ان کی طرف سے؟ جی ان کا ایک ہی ہوتا ہے, جی ہم نے بہت ترقیاتی فنڈ لائے ہیں. ایک ہی بات ہے, ہم نے ہری پور میں بہت زیادہ ترقیاتی فنڈ لائے ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ جو ڈی ٹائپ ہاسپٹل ہے اس میں ڈائلسس سینٹر بند ہو گیا ہے, اس میں ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. جب ریفر کیا جاتا ہے, بلڈ بینک جو ہے باہر کے لوگوں کے تعاون سے بلڈ بینک بنا تھا, اس میں کوئی وہ آپریشنل نہیں ہے, بلڈ کا لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے. جب یہ ایبٹ آباد ریفر کرتے ہیں لوگ راستے میں ہی ایکسپائر ہو جاتے ہیں. ابھی ہاسپٹل میں اتنی زیادہ ڈاکٹرز ہیں, لیکن وہاں جو ڈیلیوریز ہیں وہ دائز اینڈ نرسز کرتی ہیں, اس میں بہت زیادہ ایکسپائریز ہوئی ہیں, آپ نے بھی سنا ہوگا. پھر یہ ہے کہ لوگوں کو پرچیاں لکھ کے دی جاتی ہیں. نہیں میڈم, ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ پچھلی حکومت میں کہ تعلیم اور صحت کا جو انقلاب ہے وہ پختونخوا میں آ چکا ہے. وہ ایک وزیر موصوف ہوا کرتے تھے, وزیر تعلیم, ایک وزیر صحت ہوا کرتے تھے. تو ہمیں تو یہ بتایا گیا پوری دنیا, پورے پاکستان میں جہاں بھی ہم جاتے ہیں تو ہمیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ پختونخوا کا تعلیمی نظام, پختونخوا کا صحت کا نظام, بڑا انقلاب کا جو سونامی ہے وہ تو پختونخوا کو جو ہے اس نے بڑا فائدہ پہنچایا ہے. تو جو آپ کہہ رہی ہیں تو وہ تو بالکل برعکس ہے. تو وہ انقلاب جو تھا, وہ جو انقلابی اقدامات تھے تعلیم اور صحت کے حوالے سے, کیا وہ سب دروغ تھا, کچھ بھی نہیں تھا, وہ سب جھوٹ تھا؟ وہ سارا دروغ زنی پہ تھا. صرف یہ میڈیا ٹاک تک محدود تھا. جتنے بھی ٹیچرز ہیں ان کو جو ہے جو انتقامی کارروائی کر کے دور کے ہلی اسٹیشنز پہ انتقامی طور پہ ٹرانسفر کیا گیا ہے. اور ٹیچرز بیچارے جب ذہنی طور پہ ڈسٹرب ہوں گے, اگر وہ کوئی کسی اور کا واٹر سپورٹر ہے تو اس کو ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. تو جب ٹیچر ذہنی طور پہ خود ڈسٹرب ہوگا وہ کیسے بچوں کو پڑھائے گا؟ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ جو اساتذہ اکرام ہے, کچھ لوگ, میں سب کی بات نہیں کرتی, وہ بجائے اسکول جانے کے ان کے میڈیا نمائندے بنے ہوئے ہیں اور وہ اسکول بالکل نہیں جاتے, حاضری بھی نہیں لگتی. پھر یہ ہے کہ کچھ ان کے جو ٹیچر جو ان کی وہ خوش آمدی ٹولے میں ہیں, جو بچوں کو کی کلاسیں نہیں لیتے, ان کے پاس اب بڑی لمبی لمبی خوبصورت کاریں آ گئی ہیں. میرا یہ کویشچن ہے, کیا نیب کی آنکھیں بند ہے کہ وہ اسکول ٹیچر جس کی اتنی تنخواہ ہے کہ بمشکل ایک آدمی گزارا کر سکتے ہیں, ان کے پاس یہ گاڑیاں کہاں سے آئی؟ حاضری وہ نہیں لگاتے, وہ ایم پی ایز ایم این ایز کے آگے پیچھے رہتے ہیں, ان کے آفیسز سنبھالتے ہیں, تنخواہ وہ سرکار سے لے رہے ہیں اور خدمت وہ ان کی گھروں میں کر رہے ہیں. پھر آگے چلتے ہیں, ٹی ایم اے میں آپ ملازمین دیکھیں, ان ریٹرن کتنے ملازمین ہیں, اور شہر کی حالت دیکھیں. وہ جو ٹی ایم اے کے ملازمین ہیں وہ ان کے حجروں میں, ان کے ڈیروں پہ, ان کے گھروں میں جا کے کام کرتے ہیں, اور شہر میں ستھرائی صفائی کا کوئی انتظام نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا جو ڈسٹرکٹ ہے یہ ایک شتر بے مہار ہے, مطلب کوئی اس کا پوچھنے والا نہیں ہے. جو مطلب ان کی حکمرانوں کی آخری سوال آپ سے یہ بتائیے گا کہ ایسا تو نہیں ہے کہ الیکشن جب قریب آنے لگے تو
پھر کام کا سلسلہ بھی تیز ہو جائے اور لوگوں کے ساتھ میل جول کا سلسلہ بھی تیز ہو جائے، جو عموماً پاکستان میں ہوتا ہے۔ الیکشن سے کچھ مہینے پہلے جو ہے نا وہ حکومتی نمائندگان کو تمام مسائل کا حل جو ہے وہ ذہن میں بھی آ جاتا ہے اور عملی اقدامات بھی اٹھائے جاتے ہیں۔ تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ الیکشن تک یہ لوگ صبر کر رہے ہیں، الیکشن جب آئے گا تو پھر سارے اقدامات کیے جائیں گے؟ جی بالکل ایسا ہی ہوتا ہے، ابھی بھی بہت سے لوگوں کو جو ہے ان کے فنڈز روکے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی کسی اور ان کے علاوہ کسی اور سے مل لیتے ہیں یا وہ کوئی ٹکٹ ہولڈر کسی کے گھر چلا جاتا ہے، اگلے ہی دن جو ہے یہ بندے بھیج کے اس کو خبردار کرتے ہیں۔ مطلب یہاں اس حد تک جو ہے وہ بات چلی گئی ہے کہ آپ کسی کے گھر جائیں، اگر آپ ٹکٹ ہولڈر ہے، آپ کسی اور پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو ان گھر والوں کو جا کے دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں یہ بالکل یوں کہیں کہ برداشت ہی ختم ہو گئی ہے۔ وہ جو ڈیموکریسی ہے وہ نام کی بھی نہیں رہی۔ آپ لوگوں کو دوست کے ذریعے جو ہے مجبور کر رہے ہو کہ وہ آپ کا ساتھ دیں، آپ کسی کو انٹرٹین نہ کریں، یہاں تک بات پہنچ گئی ہے۔ بہت بہت شکریہ فائزہ رشید صاحب، آپ نے ہم سے گفتگو کی، قومی وطن پارٹی کے رہنما کی گفتگو آپ نے سنی۔ ناظرین داو کتن کو دا قومی وطن پارٹی محترمہ فائزہ رشید صاحبہ اغوی چې کومې خبرې وکړې یقیناً دا د هریپور هغه بنیادي مسایل دي کوم چې یقیناً حل طلب دي او حکومتي نمایندګان که په دې حوالو باندې څه کارکردګي نه کوي نو دا ډېر د افسوس خبره ده، ځکه چې هریپور یو هغه ضلع ده چېرته چې د مودو راهیسې ډېر بااثره خلک هم منتخب شوي دي، د هغوی په اثر و رسوخ کې یقیناً شک نشته، هغوی په پښتونخوا کې ډېر غټ اثر و رسوخ لري، خو دې باوجود که د دې ضلع د حلي نو هغه ضلع د کوم ضلع نمایندګان چې دومره مخکې نه دي په حکومتي بنچونو باندې دومره اکټیو نه دي د هغوی به سالي جی کتونکو دې وخت موږ سره غزني اقبال صاحب د جماعت اسلامي چې کوم مشر دی هغه دې وخت موجود دی، موږ باید سره خبر کوو۔ غزني اقبال صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، شکریہ جی بہت آپ کا۔ بہت شکریہ سر یہ فرمائیے گا کہ جماعت اسلامی کیا سمجھتی ہے ضلع ہریپور کے بنیادی مسائل ان کی نظر میں کیا ہے، اور آیا حکومتی اقدامات بھی آپ کو کچھ نظر آ رہے ہیں حکومتی، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پختونخوا میں موجودہ حکومت ان کا دوسرا دور چل رہا ہے، تو جو اقدامات پختونخوا حکومت نے کیے ہیں اس کوئی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ان کا بھی ذکر کیجیے گا، اور بنیادی مسائل آپ کی نظر میں کیا ہیں؟ جی سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں جو گزشتہ فراڈ الیکشنز ہوئی ہیں اس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کو سارے اختیارات یہاں پہ دے دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پہ کوئی میرٹ نہیں ہے، اہلیت کی بنیاد پہ فیصلے نہیں ہوتے، سب وہ اپنی سیاسی جو ہے نا مصلحتوں کو دیکھتے ہیں اور اپنے پسندیدہ لوگوں کو نوازتے ہیں، جس وجہ سے مستحق لوگ جو ہے نا بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اور ہمارے خصوصاً جو مسائل کے حوالے سے ہے کہ ہمارے یہ جو پانی پار کا علاقہ ہے، جیسے ناڑا مسجد کی ہماری کونسل ہے، بیٹ گلی ہے، لدڑ منگ ہے، کالنجر ہے، بھیڑ ہے، اور اسی طرح سے نجف پور ہے، مسلم آباد اور جبری اور برکوٹ، یہ جو پہاڑی علاقے ہمارے دور دراز کے علاقے ہیں وہاں پہ بہت زیادہ مسائل ہیں، اب بھی عورتیں دور دور سے سروں پہ پانی اٹھا کے لاتی ہیں، راستے وہاں پہ بہت خراب ہیں اور روزگار کے ذرائع نہ ہونے کے برابر ہیں، اس لیے جو ہے نا حالانکہ یہ ٹورزم کے حوالے سے بہت ہی اچھے علاقے ہیں، اس لیے یہاں پہ بہت پوٹینشیل ہے، اور یہاں پہ سیاحت کو اگر فروغ دیا جائے، انفراسٹرکچر اگر مہیا کیا جائے تو یہ نہ صرف علاقے ترقی کریں گے بلکہ پورا صوبہ یہاں سے ریونیو کمائے گا انشاءاللہ۔ غزنی اقبال صاحب آپ نے جن بنیادی مسائل کا ذکر کیا یقیناً وہ تو بڑے بنیادی مسائل ہیں اور اگر حکومت چاہیں تو حل بھی ہو سکتے ہیں، تو آپ کی نظر میں ایسا کیوں ہے؟ آیا حکومت کے جو نمائندگان ان کے علم میں نہیں ان مسائل کے بارے میں، یا انہیں جو ہے کوئی پرواہ نہیں لوگوں کی، یا کوئی اور معاملہ لگتا ہے آپ کو؟ جو اصل چیز یہی ہے جی کہ انہیں صرف اپنی سیاست کی پرواہ ہے، انہیں صرف اپنی جو ہے نا سیٹوں کی پرواہ ہے، اور وہ جہاں سے انہیں یہ نظر آتا ہے کہ ہمیں جو ہے نا ووٹ لینے ہیں ان لوگوں کے کام کرتے ہیں، جو ہے نا یہ پرے اور جنبے کی سیاست کرتے ہیں، یہ دڑے بندی کی سیاست کرتے ہیں، ان کی کوئی پارٹی نہیں ہے، جو بھی حکومت ہوتی ہے یہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں، اور پچھلے 70 سال سے یہ لوگ یہی کچھ کر رہے ہیں، تو ان کے سب سے زیادہ ان کے اپنے مفادات ہیں جس کے لیے کام کرتے ہیں، جانتے یہ سب کچھ ہیں، ہر چیز ان کے علم میں، لیکن ان کے لیے صرف اپنا مفاد سب سے پہلے ہے۔ سر یہ فرمائیے گا پچھلی حکومت میں آپ بھی کافی سالوں تک ان کے ساتھ تھے، پختونخوا حکومت کا حصہ رہے ہیں، کیا اس زمانے میں کوئی کام نہیں ہوا؟ پختونخوا کے میں پچھلے ٹینیور میں
جو ہماری کولیشن گورنمنٹ رہی ہے اس میں آج کی صوبائی حکومت میں آپ کو جو فرق آ رہا ہے اسے جماعت اسلامی کے نہ ہونے کی وجہ سے ہے. پچھلے دور میں خصوصاً لوکل گورنمنٹ میں بہت زیادہ کام ہوا. وہاں پہ عنایت اللہ خان سینئر وزیر جماعت اسلامی کے تھے اور دوسرے جو ہے نا وزیر خزانہ مظفر صاحب تھے. اسی طرح زکوٰۃ اور عشر کا بجٹ بہت زیادہ بڑا, وہاں پہ ہمارے حاجی حبیب الرحمان صاحب وزیر تھے. تو پچھلی حکومت میں اگر جو اچھے کام ہوئے ہیں تو وہ صرف اور صرف جماعت اسلامی کے ان وزراء کی وجہ سے تھے. لیکن اس دفعہ جماعت اسلامی حکومت میں شامل نہیں ہے تو آپ یہاں پہ حالات دیکھ لیں کہ کتنے برے ہو گئے ہیں. سر یہ فرمائیے کہ جب آپ کی گفتگو ان سے ہوتی ہے حکومتی نمائندگان سے کسی فنکشن میں کسی پروگرام وغیرہ میں, تو کیا کہا جاتا ہے ان کی جانب سے؟ آپ یہ مسائل کا ذکر کرتے ہیں ان کے سامنے کہ بھئی یہ مسائل ہیں اور آپ حل نہیں کر رہے ہیں, تو ان کی طرف سے رد عمل کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں جی, ادھر کسی کو پرواہ اس لیے نہیں ہے کہ یہاں کے جو الیکشنز ہیں وہ صحیح الیکشنز ہوتے ہی نہیں, جو لوگ وہ لوگوں کی ول کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہوتے. ٹھیک ہے جی, انجینئرڈ الیکشنز ہوتے ہیں, پری پول ریگنگ ہوتی ہے یہاں پہ, اور پہلے سے طے کیا ہوا ہوتا ہے کہ کس کو جتانا ہے اور کس کو ہرانا ہے. اگر لوگوں کو پتا ہو کہ ان لوگوں کو کہ انہوں نے ان لوگوں سے ووٹ لے کے آگے آنا ہے تو پھر تو یہ لوگ پرواہ کریں گے, سب چیزوں کا خیال رکھیں گے. لیکن انہیں پتا ہے کہ ہمیں کوئی اور کوارٹرز ہیں جو کہ ہماری جیت اور ہار پہ جو ہے نا اثر انداز ہوتے ہیں, یہ ان لوگوں کو کرتے ہیں اور اپنے مزے کرتے ہیں, لوگوں کی نہیں کیا پرواہ ہے. تو یہ بتائیں کہ ایسے تو نہیں ہے کہ الیکشن کے جو آخری سال ہوگا, الیکشن آنے والا ہوگا تو حکومت کا آخری سال, اسی میں سارے کام کر لیں گے یہ لوگ اور پھر دوبارہ ان کو ووٹ مل جائے گا؟ ابھی تو ان کی جو پالیسیاں ہیں اور جو ان کی لوٹ مار ہے اور جو ان کی نااہلیت ہے اس کی وجہ سے تو ملک جو ہے نا بالکل تباہی کے دہانے پہ پہنچ گیا. ابھی تو جو ریسورسز جتنے تھے یہ ضائع کر چکے ہیں اور قرضے لے لے کے ابھی گزارا کر رہے ہیں. تو آگے تو جو حالات ہیں تو ہم اللہ نہ کرے ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. ان کے پاس تو لوگوں کو تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہوں گے تو یہ ترقیاتی کام کیا کریں گے. اس لیے جتنی جلدی ہو جائے ان سے جان چھوٹنی چاہیے, نئے الیکشنز ہونے چاہیے, فری اور فیئر الیکشنز ہونے چاہیے اور صحیح لوگوں کی حقیقی نمائندہ حکومت یہاں پہ قائم ہونی چاہیے. آپ جو بات کر رہے ہیں, جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں, عوام میں جب آپ جاتے ہیں غمی خوشی میں, تو لوگ آپ سے کیا کہتے ہیں؟ جو آپ کہہ رہے ہیں اسی کا ساتھ دیتے ہیں یا لوگ اب بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جو, کیونکہ کافی لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ بڑا اچھا کام کر رہی ہے اور آنے والے وقتوں میں اس کے ریزلٹس بھی سامنے آ جائیں گے, فی الحال چونکہ ایک مشکل فیصلے لیے جا رہے ہیں اس لیے ہمیں یہ لگ رہا ہے. تو عوام آپ کے ساتھ جب انٹریکشن ہوتا ہے عوام کا, تو آپ کس طرح کا رسپانس آپ کو ملتا ہے؟ عوام تو بہت زیادہ مایوس ہیں جی, وہ دعائیں مانگ رہے ہیں کہ اللہ کرے ایک دن سے پہلے ان لوگوں سے جو جان چھوٹے عوام کی. اتنی زیادہ مشکلات ہو گئی ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. جو ہے نا مہنگائی زوروں پہ ہے, بے روزگاری زوروں پہ ہے, اسی طرح سے جتنی بجلی کے بل دیکھیں وہ کدھر چلے گئے ہیں, گیس کے بل دیکھیں, کرائے دیکھیں گاڑیوں کے, ہر طرف جو ہے نا ایک طوفان آیا ہوا ہے اور کوئی کسی طریقے سے کچھ نہیں ہو رہا. جو جدھر بیٹھا ہوا ہے جتنا لوٹ سکتا ہے وہ لوٹ رہا ہے, جو ہے نا جتنی مہنگائی کر سکتا ہے وہ کر رہا ہے, جو ہے نا وداؤٹ اینی ریشنل کسی جسٹیفیکیشن کا, کسی قانون کا, کسی رول کا انہیں پرواہ نہیں ہے. اب انہوں نے گیس مہنگی کی ہے 2 مہینے پیچھے 1 ستمبر سے. تو یہ جن کے حالات ہیں ان سے آپ کیا توقع کریں گے کہ آگے جا کے ٹھیک کریں گے چیزوں کو؟ سر بہت بہت شکریہ آپ کا غزنی اقبال صاحب, تھینک یو سو مچ. آپ نے اپنا وقت دیا. جی کتن کو دا جماعت اسلامی غزنی اقبال سے وہ تاسو خبر واورې دي د ضلع رپور په حواله باندې د هغوی موقف تاسو واورېدو چې په کوم طریقې سره هلته کې حکومتي کارکردګي د نشت برابر ده او حکومت چې دی هغه بالکل نااهله دی به قول ده غزنی اقبال صاحب. هغوی دا وویل چې په تېرو وختونو کې کله ډېر کار شوی دی, هغه په دې شوی دی چې موږ په حکومت په کولیشن حکومت کې وو, لهذا زموږ د وجې نه هغه هلته ډېر کم شوی دی. اوس چې کوم کار نه کېږي د هغې مین ریزن هم دا دی چې موږ په حکومت کې نه یو. دا و د جماعت اسلامي غزنی اقبال کتونکو اخلو وړه شاندمه د میر وا کتونکو واپس راځو او د نور اپوزیشن ګوندونو او حکومتي موقع به تاسو ته وړاندې کوو.
جی کتونکو پروگرام کې بیرته راکړی د ضلع هریپور په حواله باندې کتونکو تاسو پروگرام ګورئ. دلته د صحت صورتحال څه دی، د تعلیم صورتحال څه دی، د ډیولپمنٹ صورتحال څه دی، حکومتي چې کوم نمائندګان دي هغوی څومره سنجیدګۍ سره کار کوي په دغه علاقه کې. دا د حکومتي موقف موږ تاسو ته په اخر کې ښیو، خو د اپوزیشن ګوندونو موقف تاسو به اورېدو. د نورو اپوزیشن ګوندونو سره به هم خبره کوو. دې وخت زموږ سره د عوامي نیشنل پارټۍ ارم فاطمہ میڈم موجود ہے، داغی سر خبر کو چاہا یہ تو کیمرہ گوری. میڈم السلام علیکم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک؟ الحمدللہ، بہت شکریہ آپ نے اپنا وقت دیا. یہ بتائیے گا کہ عوامی نیشنل پارٹی کیا سمجھتی ہے کہ ضلع ہریپور کے بنیادی مسائل کیا ہیں؟ کون سے ایسے مسائل ہیں جو اگر گورنمنٹ چاہے تو حل ہو سکتی ہے لیکن حکومت جو ہے اس جانب توجہ نہیں دے رہی؟ ہریپور کے حوالے سے میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو ہریپور میں اگر ہم جو صحت کا سسٹم ہے، ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کے اوپر تبدیلی سرکار نے جس طریقے سے مینڈیٹ لیا تھا اور کہا تھا کہ ہم ہیلتھ ریفارمز لے کے آئیں گے، تو اس حوالے سے کوئی کام نہیں ہوا ہے. ساتھ ہی ساتھ میں اگر ہم ہیلتھ کے ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو ایجوکیشن کے حوالے سے بھی ایجوکیشن ریفارمز کی بات تو ہوئی، لیکن ان 7 سالوں میں تعلیم کے حوالے سے جس طریقے سے ضلع ہریپور کو نگلیکٹ کیا گیا ہے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ ماضی میں کبھی بھی اس طرح کی صورتحال ہریپور میں درپیش نہیں ہوئی ہے. اس کے علاوہ امن و امان کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ڈسٹرکٹ ہریپور میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کے جو صوبائی رہنما تھے ملک طاہر اقبال صاحب، ان کو مطلب قتل کیا گیا، لیکن ابھی تک ان کے جو قاتل ہیں نہ ان کی نشاندہی ہو پائی ہے اور نہ ہی ان کو جو ہے مطلب پابند سلاسل کیا گیا ہے. اور کرپشن کی جو صورتحال ہے وہ تو مطلب آپ کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے یہ گورنمنٹ یہ کلیم کرتی ہے کہ ہم نے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے اور اسی مینڈیٹ کے ساتھ یہ آئے تھے، لیکن یہ ہے کہ ریکارڈ کرپشن جو ہے وہ منوان سامنے ہو رہی ہے، لیکن اس کے اوپر ابھی تک موجودہ حکومت قابو نہیں پا سکی ہے. نہیں، یہ تو وہ مسائل ہیں جو آپ جو تقریباً پورے پاکستان میں عموماً جو ہے یہ مسائل ہیں. اگر ہم کوئی ایسی بات کریں جو کہ خالصتاً ہریپور کے حوالے سے آپ ہمیں بتا سکتی ہوں تو وہ کیا ہوگی؟ دیکھیں، ہریپور کے حوالے سے جو خالصتاً جو ایشوز ہیں، انفراسٹرکچر اگر ہم دیکھتے ہیں اس کے حوالے سے ہریپور میں مطلب کام نہیں ہوا. اور اگر کام ہریپور میں انفراسٹرکچر کے حوالے سے اگر ہم دیکھتے بھی ہیں تو وہ سیاسی مطلب ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اقربا پروری کے بنیاد کے اوپر کیا جا رہا ہے. مطلب من پسند جو آپ کے سپورٹرز ہیں مخصوص حلقوں میں کام کیا جا رہا ہے، اور ہریپور میں اس طریقے سے کام نہیں ہو رہا جس طریقے سے مطلب عوام کو اس ٹائم کے اوپر ضرورت ہے. اچھا، یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آیا ان کو ان مسائل کا ادراک نہیں، ان کے علم میں نہیں ان مسائل کے بارے میں، یا جو ہے انہیں کوئی پرواہ نہیں عوامی مسائل کے بارے میں، یا جو ہے ان کے پاس کوئی اختیار نہیں مسائل کے حل کے حوالے سے؟ کیا آپ سمجھتی کیا ہے؟ دیکھیں، سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ گڈ گورننس جو ہے اس وقت ہمیں کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہی. مطلب ضلع ہریپور کے اندر ارباب اختیار جو ہیں ان تک جن کی رسائی ہے صرف ان لوگوں کا کام ہو رہا ہے، اور عام عوام جو ہیں جو ترقی کے صحیح ثمرات جن تک پہنچنے چاہیے وہ اس سے محروم ہیں. اچھا، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کیا یہ سوال میں آپ سے بھی کروں گا، باقی جو لوگ تھے ان سے میں نے یہ سوال کیا ہے، تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ الیکشن کا جو سال ہوگا یا حکومت کا جو آخری سال ہوگا اس میں کچھ آپ کو نظر آئے گا کہ حکومت سنجیدہ بھی ہوگی، کام بھی کرے گی لوگوں کے بارے میں، اور لوگوں کے بارے میں بڑے اچھے فیصلے لیں گی؟ کیونکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ الیکشن سے 1 سال پہلے جو ہے وہ کارکردگی ذرا اچھی ہو جاتی ہے، بہتر ہو جاتی ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ اس بار بھی ایسا ہوگا؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ کیونکہ حکومت عوامی مینڈیٹ سے تو آئی ہی نہیں ہے. مطلب یہ ایک سلیکٹڈ حکومت ہے، اور سلیکٹڈ حکومت جو ہوتی ہے ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ ہم نے عوام کے حقوق کی پاسداری کا خیال رکھنا ہے، عوام کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اقدامات کرنے ہیں. بالا ہی بالا لائے گئے ہیں. اور اگر آپ کو یاد ہو تو 2018 کے جب الیکشن کنٹیسٹ ہو رہے تھے تو ہمارے جو سابقہ وزیر اعلیٰ صاحب ہیں اور موجودہ ہمارے جو ڈیفنس منسٹر صاحب ہیں
उन्होंने अपने हल्के के अवाम के सामने खड़े होकर ये कहा था कि मुझे तुम्हारे वोटों की जरूरत नहीं है। इरम फातिमा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आपने अवामी नेशनल पार्टी की नुमाइंदगी की और हमसे तफसीली गुफ्तगू की। कतन को जिदे वक्त जमुक सराज छिदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोहतरम मशर हुकूमती मौक़िफ़ मुख्तर वाड़न कई कम अपोजिशन लीडरान कमी खबरी मुख सर उकड़े दागी पर जवाब की बात कम मसाइल दी द मसाइल संग हल की दी मुख सर इंतहाई मोहतरम अकबर अयूब खान से मौजूद दे दागन व तपोस को शाखा सवई। अकबर अयूब साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, थैंक यू सो मच। सर हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी, कौमी वतन पार्टी एनपी के नुमाइंदगान से बात हुई ज़िले हरिपुर के हवाले से। ये बताइएगा सर कि जो अगर मैं आपको बताऊं सेंट्रल आइडिया उन तमाम बातों का तो वो ये है कि हरिपुर में तालीम के शोबे में, सेहत के शोबे में, डेवलपमेंट के हवाले से कोई ख़ास इक़दामात नहीं हुए, थोड़े बहुत अगर हुए भी हैं तो वो नाकाफ़ी हैं। तो क्या जवाब देंगे सर इसके हवाले से आप? जी जी, इस तरह है जी कि तालीम के हवाले से तो मैं आपको एक सिंपल चीज बताऊंगा कि जो हरिपुर है वो सूबा खैबर पख्तूनख्वा में तालीम में नंबर 1 पोजीशन पे है जी। तो वो उसका बोलता सबूत है कि तालीम में क्या हुआ है हरिपुर में और क्या नहीं हुआ। और पाकिस्तान में हम तीसरे या चौथे नंबर पे डिस्ट्रिक्ट है पूरे पाकिस्तान में तालीम के हवाले से, लिटरेसी रेट के हवाले से। और सर अपोजिशन की जानिब से इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि ये प्रोपेगेंडा ज़्यादा है तालीम और सेहत के हवाले से। अमलन जो है अगर आप देखें ज़मीनी हक़ाइक़, क्योंकि टीचर जो हैं वो जो फ़ायज़ा रशीद साहिबा थी कौमी पार्टी की कि मुख्तलिफ टीचर जो हैं वो PTI की नुमाइंदगान में काम करते हुए नज़र आते हैं और सियासी अक़राबा परवरी की बुनियाद पर जो है वहाँ पर काम होता है। तो ये जो सेहत और तालीम के हवाले से फ़ायज़ा रशीद वो मेरा ख्याल इलेक्शन में खड़ी होती हैं, 600 वोट लेती हैं, मैंने 67,000 वोट लिए हैं, मैं इस सूबे का सबसे हाईएस्ट वोट टेकर हूँ, ठीक है ना जी। जो मैं बात करूंगा मैं आपसे बिल्कुल दुरुस्त बात करूंगा, मैं इस इलाके को रिप्रेजेंट करता हूँ। अभी तालीम के शोबे में अभी प्राइम मिनिस्टर साहब 1.5 महीना पहले आए हैं, फॉके शूले इंस्टीट्यूट ऑफ अप्लाइड साइंसेज का इफ्तिताह करके गए हैं। 9 अरब रुपए का मंसूबा है जो हरिपुर में बन रहा है। 3 अरब रुपए का कैडेट कॉलेज हरिपुर में बहुत जल्द शुरू हो रहा है। तकरीबन बेपनाह हायर सेकेंडरी स्कूल और हाई स्कूल जहां जहां जरूरत है हरिपुर में अभी खास तौर पे हमें तालीम में आई डोंट थिंक हमें किसी खास चीज की जरूरत है। तमाम जो जरूरियात हैं तकरीबन 90% हमारी हरिपुर में पूरी हैं जी। हेल्थ में जरूर हमारी गवर्नमेंट काम कर रही है, हम उस स्टैंडर्ड पे अभी तक नहीं पहुंचे जिसमें हम पहुंचना चाहते हैं। इस सिलसिले में 40 करोड़ रुपए की लागत से मदर चिल्ड्रन हॉस्पिटल पूरा गिरा के उसको रिकंस्ट्रक्शन किया जा रहा है हरिपुर का। और जो हरिपुर का DHQ हॉस्पिटल है वो B ग्रेड से उसको A ग्रेड का दर्जा दिया जा रहा है इस महीने के अंदर अंदर। अच्छा, सर ये भी एतराज किया गया है प्रोग्राम के तहत 45 हमारे BHUs हैं जो तमाम के तमाम अपग्रेड किए जा रहे हैं। सर अपोजिशन की जानिब से ये बड़ा एतराज़ किया गया है कि बिल्डिंग्स पर ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, जैसे कि आपने खुद भी कहा कि गिरा कर नया एक अच्छा तामीर जो है वो होनी चाहिए, दुरुस्त है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि वहाँ पर डॉक्टर और फैसिलिटीज़ जो हैं वो मुहैया हो तो ज़्यादा काम चलेगा। माशाल्लाह जी तमाम फैसिलिटीज़ पूरी हैं। मैं आप हरिपुर को तो छोड़े, मैं सरैन अहमद खान और खानपुर RHC में आज 13 डॉक्टर्स काम कर रहे हैं जी। हर जगह पे तमाम चीज़ पूरी है। ये इनको और कोई बात मिलती नहीं है जी तो ये हेल्थ और तालीम के पीछे पड़ जाती हैं। एक बेहतरीन तरीका हरिपुर तो जी इस वक्त ये जो आप कह रहे हैं ना प्रोपेगेंडा की बात, ये प्रोपेगेंडा नहीं है, हमारे स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट की ये सारी रिपोर्ट्स हैं तालीम के हवाले से, हेल्थ के हवाले से। तालीम में तो हम जी बहुत आगे निकल गए हैं बाकी जिलों से। सर ये बताइए कि सड़कों के हवाले से PTI की गवर्नमेंट ने क्या ऐसे बड़े इक़दाम किए हैं ताकि वो काबिल ज़िक्र हो, लोगों को बताया जा सके? जी मैं आपको बताता हूँ जी। हरिपुर में इंशाल्लाह अगले हफ्ते वज़ीर आला साहब आ रहे हैं। 5 अरब रुपए का हरिपुर बाईपास मुकम्मल हो गया। ये रिंग रोड है हरिपुर का जिसका इफ्तिताह करेंगे। इसके साथ लोरा चौक टू कोहाला बाला 2 अरब 30 करोड़ रुपए का काम तकरीबन मुकम्मल होने वाला है, उसका इफ्तिताह करेंगे। अतार रोड ड्यूलाइज हो रहा है 3 अरब 25 करोड़ रुपए की लागत से, वो भी इंशाल्लाह 6 महीने तक मुकम्मल हो जाएगा। कलिंजर बीड़ रोड 1 अरब 30 करोड़ रुपए की लागत से उसका भी वज़ीर आला साहब आके इफ्तिताह करेंगे। और हरिपुर में मैं चैलेंज देना चाहता हूं कि कोई जिला पाकिस्तान का रोड में हरिपुर का मुकाबला नहीं कर सकता। अकबर अयूब खान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, आपने अपना तफसीली वक्त हमें दिया। अजी कतून को दाव अकबर अयूब खान से तासुवार दो
د اپوزیشن ګوندونو چې کوم موقف او چې کار نه کیږي هلته کې مسایل ډېر زیات دي، هلته کې حکومت چې کوم دی غیر سنجیده رویه خپله کړې ده. د هغوی خبرې تاسو واورېدې. د هغې په جواب کې اکبر ایوب خان صاحب پاکستان تحریک انصاف او صوبایي محترم مشر تاسو د هغوی خبرې واورېدې. هغوی چې د بلدیاتو وزیر هم هغوی چې په دې باندې کتونکو تاسو واورېدل چې هغوی دا خبره کوي چې هغوی دا وایي چې د حکومتي اقدامات چې کوم دی هغه به یقینا نور هم سیوا کېږي او عمران خان صاحب چې کوم دی هغه به دوره کوي او په د خپل دورې په وخت باندې به هغوی نور اعلانات او نور اقدامات هم کوي د هریپور ترقۍ لپاره. اگر چې دا حکومتي موقف و تاسو د اپوزیشن ګوندونو موقف واورېدو، اپوزیشن ګوندونو خو الزامات ولګول چې په صحت په شعبه کې، تعلیم په شعبه کې هغه رنګ اقدامات نه دي شوي کوم چې په کار دي. خو بهرحال کتونکو فیصله به تاسو کوئ، فیصله چې کوم د هریپور خلک دي هغه به کوي چې څوک ټیک خبره کوي او کوم موقف چې کوم دی هغه درست نه دی. تاسو په دې پروګرام نه پس به یقینا په ګراوند باندې څه روان دي هغه هم تاسو ته ولس ته چې کوم دی د هریپور ولس ته هغه زیاته پته ده. کتونکو دا نننی پروګرام د ضلع هریپور په حواله باندې موږ نن تاسو ته پروګرام وړاندې کوو. خپل قرباني فرمان رخصت ورکوئ. خپل ډېر زیات خیال ساتئ. د لوی الله په امان.